وای چې جار دې له خلګۍ څه ډېر کښلوکی جار دې له خلګۍ څه ډېر کښلوکی کلکې کیسې مه کوه پستوکی ځکه اوس لګېږم رغونه په اباخیل صاحب ځکه اوس لګېږم رغونه په پټ مې ورته ویلي و خوږوکی مور مې وایي غټ سړی کار کوه غواړه چې واده وایي وړوکی مور مې وایي غټ سړی کار کوه غواړه چې واده وایي وړوکی او زړه چې دې ساته ورته مې ویلې زړه چې د ساتم ورته مې ویلې ته مې شخ په غاړې چې اډوکی چو شعرونه دي بخیل صاحب وای شه تېرېدله زندګي مې راغلی ته په مانچې شه تېرېدله زندګي مې راغلی ته په مانچې پرېږدې ړدونه اوس د مرګ او زمدانه په مانچې او پاتې حیران یم حکمت مې د توکل تلی ده ژوند تېرومه د دماغو او د زړه په مانچې پاتې حیران یم حکمت مې د توکل تلی ده ژوند تېرومه د دماغو او د زړه په مانچې او اباخیل صاحب شعر ده داسې مې نه غوښته چې سرو وینو ته لار جوړه سي داسې مې نه غوښته چې سرو وینو ته لار جوړه سي ځکه مې پرېږدوله زخم چې چاړه په مانچې داسې مې نه غوښته چې سرو وینو ته لار جوړه سي ځکه مې پرېښودله زخم چې چاړه په منچې او د ماما زوی لرل په کور چې مثال داسې لري لکه رمې چې څوک پرېږدی لیوه په منچې د ماما زوی لرل په کور چې مثال داسې لري لکه رمې چې څوک پرېږدی لیوه په منچې او ټول پاکستان چې حیراني ده لږ کی سوچ خو کو وژلی کېږي قتل کېږي پښتانه په منچې اباخیل صاحب شعر دا وایي ما ویل لمانځه نه پس په تا دعا چې غواړله خدای ما ویل لمانځه نه پس په تا دعا چې غواړله خدای اوس په قبول سي چې رایاست لیده لمانځه په منچې هغه یو وخت و چې له ورایه مې نارې کړې درته هغه یو وخت و چې له ورایه مې نارې کړې درته اوس په دې نه وپېژندم که تېر سي خوله په منچې یو غزل به یو بل ووایي ځکه ډېر عظمت علي مطلع دا وایي داسې دې په چل چې لیونی کړی داسې دې په چل چې لیونی کړی غواړم مرګ په خپله زندګۍ لیونی کړی او خدایه راته کښلې د روزګار وسیله جوړه کې نه خدایه راته کښلې د روزګار وسیله جوړه کې ناست یم په کور بېروزګارۍ لیونی کړی او نه خو زه منکر یم او نه تسبو مخالفت کوم نه خو زه منکر یم نه تسبو مخالفت کوم زه نه خو زه منکر یم نه تسبو مخالفت کوم زه د عملو ریاکارۍ لیونی کړی یم او ناست یم او یوازې وظیفې د ستا په نام کوم زیات ترې زړه پوخه یم بستۍ لیونی کړی یم او وینو چې په چا باندې د تیره پسې لاس موړي وینو چې په چا باندې د تیره پسې لاس موړي زه ورته ښېرا کوم جوانۍ لیونی کړی او سارې په تړلی که پګړۍ یې په تړلې ده سارې په تړلی که پګړۍ یې په تړلې ده نه پوهېږم په دې د خان پګړۍ لیونی کړی او مننه سارې په تړلی که پګړۍ یې په تړلې ده نه پوهېږم په دې د خان پګړۍ لیونی کړی هسې خلک وایي لنډه کوه کار پوهېږي نه روغ رموټ سړی یم بې وسۍ لیونی کړی مننه